Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Gran dostano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akhbarawana ki yozale biya harakaliya wa sri mashwawi wa rabbi zul jalal khaliki kainat. Zamung ustasu hamisha da para da lidal awridal wa il pakhbal bargah ki kabulu makbulu farmay. دوستانو پرون خبرې ترې خو ډېرې زیاتې شوې، بعضې سوالاتو باندې تفصیلي گفتگو شوي وو، او سر ډېر ګڼ شمېر میسیجونه راغلي وو چې هغې جوابات مونږه نه ورکړي. دوستانو راځي د میسیجونو د جواباتو نه د خپل پروګرام آغاز کوو، او نور مزید تاسو میسیجونه رالیږلی شئ، اور د سکرین باندې کوم تاسو نمبر وینئ، او دارنګه نیغ په نیغه د نور کله په شان دې کالز هم تاسو کولی شئ. خجی مونگ سرا سا دا سی سوالاتو که گنش میر سوالات تی خو زبا اخل ما سوالاتو کش بکو ما وای چه اسلام علیکم مفتی سیب، دا خلق بجلی میتر سلو کوی یا بندوی یا بجلی تارونو تا کنده اچوی، دا دی گناشتا کنشتا، او بل مفتی سیب دا کرز حاصل اولو دا پارا وظیفه خواه یا جامع دا سوزل ویل شی. خاج کم ملګری، اول خدای چې خاص کر د دغه ګرمۍ په دور کې چې کله اے سی ګان لګي نو خلک کونډې ضرور اچي، او دا بالکل ناروا دی، او دا غلا ده، صفا سوتره غلا ده، او په دا استعمال د کونډو بالکل ناروا دی. او بیا ما خو کچری تاسو ته اندازه وي داسې لږ وخت وړاندې تیره ګرمۍ کې کیدی شي دا پوښتنه چا کړې وه، نو ما ولا جواب ورکړی و چې دا د غلا په زمره کې راځي، او بالکل د دې هیڅ قسمه د جواز صورت نشته. که څوک وایي چې جومات ته پاره غلا، او یا د مثال مدرسې د پاره غلا د بجلی والا جایز بشي، یا چرته مولانا صاحب د کور د بجلی کونډې مونډې اچي وغیرہ، یاد ساتي او بیا م یاد ساتي، حرام د چا د پاره جایز کیږي نه، حرام چی حرام وي، ناروا ناروا وي، دا کلم نه جایز کیږي. او پادشو دا چې کچری مونږه ورته هیلی میلی ګورو، نو اسلام د هیلو میلو سیز نه دی چې کم سیز ته ناروا ووایي هغه به ناروا وي. او د دغې بجلی په غلا کې څه داسې وجه په ظاهره باندې نه ښکاري چې دا د چا د پاره جایز شي، او په دې کې چند وجوهات دي د ناروا والی، په هغې باندې تفصیلي گفتگو عرض کول نه غواړم، خو چې کومه ضروري او بله خبره د دې سره تړلې شوې ده هغه به زه بیان کړم. هغه دا چې که چېرې یو کس دی او هغه د بجلی د غلا بجلی ده اے سی ته سملي، یا د غلا بجلی ده او هغې باندې بجلی موټر استعمالوي، یا د غلا بجلی باندې جامې واشنګ مشین کوي، یا جامې په استری کې استری لګوي په دې باندې، نو سبا سه داسې خبرې ذهن ل راځي چې کومه بجلی د غلا وي او په هغې باندې اوبه راشي هغه اوبه حرام شي، یا کم سالن وغیره غلا بجلی باندې پوخ شي هغه سالن حرام شي، یا کمی اوبه پر راشي هغه بلمازه شي هغې باندې اودس لمونځ نه کیږي. یاد ساتئ د غلا د بجلی سره دې سیزونو هیڅ تعلق نشته دی. که چېرې غلا بجلی باندې څوک اے سی لګوي، بس دا غلا ګناه ده، یہ مثال طور پر اوبه پر اخلی، بس هغه غلا چې دا ګناه ده د بجلی غلا، نور باقی په اوبه پر اخلی نو په دې اوبه باندې اودس کیږي. یا مثال طور پر بجلی دا په لګېدلی دی، هیټر په لګېدلی دی، څوک روټۍ سالن پخوي هغه روټۍ حلاله ده، چې په حلالو د ګټلي په دغې بجلی په هغه باندې حرامیږي نه. خو بهرحال دا غلا چې دا غلا ده او ناروا ده، او په دې کې هیڅ چا شک و شوبه نشته، او که څوک شک و شوبه ګڼي نو هغه به وله څه طریقه څه هیله به جوړه کړي، خو هغه هیله به هم بې بنیاده وي. بهرحال یا جامع او وظیفه تاسو وویل، نو 1100 مرتبه یولس سوه ځلې یا جامع او وظیفه کوه. الله کریم د ستاسو قرضونه راوباسل کړي، او الله د مونږ قرضونه خلاص کړي. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. چې څوک او د کوم ځای نه؟ عارفور نه خبرې کوم، بصری. خدا مونږ چې روزه کې ستاسو نیم پروګرام کتلی دی، بس بیا مو نه کتو، بل مونږ سره د سره چې پی ګورو، او ډېر سخت زمونږ نه غلی چې لکه ګورو دا ستاسو پروګرامونه. یا څو خبرې کوئ، کوم ځای نه؟ عارفور نه، بصری. بصری؟ ها. خجی
نو تاسو څه تناسې ټي وی دنه ناس نه ټي وی تنه ناس بس ما چې موبایل ملاو کو تاسو ټیم قرات معلومه یې کړه ښه نو تاسو پر چې کیبل باندې مشرق چینل ناراضي ناراضي نه ناراضي نو دا چې مخکې راتلو تر روجي پور راتلو بس تر روجي د اخیر اخیر نه چې بند کړی دی بند کړی دی بس تر دې سات موږ به بالکل ورپسې دې چې شو بس اوس ناراض ښه جی نو بصري خورې داسې به وکړې چې خپل زوی یا خپل کور کې څوک سړی به ولګي چې کوم ځای نه تاسو کیبل راوستئ هغې کیبل والې دفتر کې دا ووایه چې د مشرق چینل موږ ته ولګوئ صحیح ده آ نو انشاءالله وبه شي ښه بند را بند شنو دا کسی می سی کئی نو بہرحال تاسو ولا ور شو دا یو درخواست ولا ور کے نو انشاءاللہ کلاو بکی خواہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ پروڈیوسر صاحب دا خبر ہم ځان سره نوٹس کرا وستل پکار دی چې ډیرو زینو کې صدا سے گیلا شتا زما پرسنل رابطہ هم دا سدا چې دا گیلا د عوام الناس په بعض زینو کې شتا چې زمونږ چینل په بعض زینو کې کارول نه کوي په دې باندې لګ غور فکر پکار دی بہرحال بل مې صدا سے چې السلام علیکم مفتی صاحب ز ارحم مور خبرې کوم د تارو جبینه او زما خاوند دے د هغی د پاره ز وظیفه را کوي چې اغا رشتي راشي خجی خوین دی زما خوین دی او اغی د پاره سره رشتي راشي او زما پلار اوس اغی لا نور کوي د پاره هم سو وظیفه را کوي خوشاله اوسې خجی سورته یوسف کې آیت نمبر 86 آیات خو کدے خدا دے مختصر چکا محیصہ جوڑی گی انما اشکو بثی وحزنی الاللہ انما اشکو بثی وحزنی الاللہ دا آیت کریمہ دا ہر مزنباد 33 بار درے دے زلے او دا ماخستن مزنباد درے سوا دیار لا زلے 313 مرتبہ دا ماخستن مزنباد دا آیت کریمہ صرف دا لگا ہی سا ٹول آیت نا انما اشکو بثی و حزنی الاللہ بے با او ثا بثی نو دا آیت کریمہ درے سوا دیال لزل ماغستن مزنباد او ہر مزنباد درے دے زلے دا وائے چکم دا رشتے کم زے کے زڑا غواڑی ستا منگا یو استعلاح استعمالی گی پسند کی شادی دا خپل خوخی وعدت سوک چرتا کل غواڑی خوخنیت پاندے دا ویل پکار دی اللہ کریم باسان ہے کہ وہ چاچے نارملی عام رشتہ نے کی گم نے دید پارم داویل صحیح دی سبل مسجد سے السلام علیکم مفتی صاحب سنگئی اللہ لاکھ لاکھ شکر دے وعلیکم السلام زد حمزہ خور پہ خبر نہ خبر کم مفتی سے منگلا کاروبار د پارا وظیفہ را کے رشتے د پارا وظیفہ را کے او منگلا خپل کور د پارا وظیفہ را کے او مفتی صاحب قرآن شریف تلاوت کے سات سپاری دی اور صحیح سبق نہ ورزی مفتی صاحب دا میسج اگورے خجی سات سپارے سے خوب نہ شبہ چدا سات سپارے سا مطلب سات سپارے حفظ کڑے وس نہ ورزی کا سا مطلب خو بہرحال دا رشتی وظیفہ خما اس خدا دا سورت یوسف آیت نمبر 86 دا لگ ہی سہ انما اشکو بثی و حزنی الاللہ او دا دین علاوہ چکم دا کاروبار پہ حوالے سر دا نو دا ماخستن مزنباد 1100 مرتبہ یا فتاح یا فتاح یا فتاح ویل پکار دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم سے نا ادابات نہ خبر کم بلال مور جی بلال مور جی آغا چې ده زما یو خدای بلال رشتي د پاره چې ده لکه زه ډیره وګرځیدم بلال رشته نه کیږي ګانا ښه جی لکه نصیب دې څه باندې نا سوګه درکای نه ک تاسو نه خوخیږي دوه خبرې دي بس سوګه راکای نه تاسو زما نه خوخیږي نو دا بس کیږي نو دا پته نه څه څه کیږي نو لکه باز تاسو نه خوخیږي او باز خلکو تاسو نه خوخیږي نو بس دې وینم خاجی نه لکه تاسو سوای چې
تاسو څنګه جینیا ولا کوي چې در لوی ګو زه هم چې بس دیندار او خی او بس ما دا غي بس مشرنګور نه خدا زه هم چې زینم بس خی خدای او زوی دا خپل مون ته سبق وای زوی دا تاسو وای چې مال څنګه جینې وګورا زی را وای چې بس نری او خسته ای بس نری او خسته ای خجی خاخا او نری او خسته در تنه ملاو شوی او دیندارا نگنا او مفتی سیب یو می دام اکلا دا یو می چی ده لور واده کری ده خامن ده کلا سکی و کلا سکی بس درور شیراتا وی و کلا سعی و کلا خداغی بس جی پا کامل بویه گما چی یه لور می ده و بدا نسی سو دسی گنارانا شوی ده جی بس و کل درور شیراتا وی چی ده تیر اولی گی ویزا شل را دی تیره که چی بیر تا اصلا شوی نی چوا بی تر آزا او ده سو دیه که ده بس سو مسلی دی داغیم دیری دی دقا یوه لور می ده لور سا دیر زی ده پینزه کالا خپا شما خجی خا بس دا مسلم ام ده بس دا مسلم ام ده خا بلا نسی جای انگور می ویسی بس رو گتا می ورکا شوی ده دو نیمی تولی او ساقی ده پارس وزیفه را کسی خدای بیتا دی متکینو اختر پورا زی ورکا شوی ده او زی ورطا معلوم نیست زه تا بس کور کې ولیدلې ده نو پته نه لګي هغه ورځ باندې مونږ ته مېلمانه دی روز ما پلار وفات شو پیل اختر او دنیا خلک راغلي اوس پته نه شته چې ساتې وړي ده او کو بس ته غورځولې ده اوس پته نه خجی ښه ټیک دا بلال مورې زه تاسو ته جواب درکوم خجی مونږ برازو بل میسج طرف ته وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام زما خاوند سره په جیب کی صورت یاسین او نور دعاگان دی پا کپڑو کی نو مفتی صاحب دا دے جیب کی ساتل سنگ دی عروش سوابینا خورا کے خس سوال دے دا اصل کی خبر ادا سیا دوستانو چے سمرم اللہ پاک نمون دی قرآن مجید آیاتون دی دا درود شریف وارا وارا کاغذونه وغیرہ ملاویږي خلک جیب کې وغیرہ دی او یا واړه واړه کتابچی وي د دې ساتل په جوب کې ناروا نه دی ناجایز نه دی بالکل ساتل شي تر دې پورې چې واړه واړه قران مجیدونه دی ځان سره انسان په بیگ کې وړي چرته سفر باندې ځي بالکل سګونا نشتا خبره ټوله په دې ځای کې دا چې د دې د آداب او خیال ساتل شي او کنه کچری د صورت یاسین وغیرہ د آداب او خیال ساتل کیږي نو په جیب کې وړلم جایز دی په بیگ کې وړلم جایز دی خبره نشته ده آداب او خیال ساتل کیږي دویم نمبر په آداب کې بالخصوص زمونږ نه چې بے غوري کیږي هغه دا مونږ خو بدلته بالکل زړه د پاسه جیب کې کیږي د دې کوم څه خبره نه وي مسله په دې ځای کې وي چې کله مونږ واشروم ته ځو نو واشروم کې مونږ نکله ناکله هیر شو مونږ دننه شو او بیا په جیب کې صورت یاسین کلمات وغیرہ پراته وي تر دې پورې کتابونه لیکي زبا فتاوی علمگیری لیکي یو کس ته هغه سره ګوتمه ده او په ګوتمه باندې د الله پاک نوم لیکلی شوی نو علما لیکي چې کله انسان واشروم ته ځي نو دا ګوتمه وستل پکار دي بهر کې دا او بیا دننه شو واشروم کې اودس راو وکاو بیا واپس راوځه او بیا دا ګوتمه واچوه یا مثال طور پر په جیب کې صورت یاسین وغیرہ پروت دی دننه کېږي بهر کې دا او دارنګ په پرس کې بعض اوقات داسې کاغذ کې لیکل شوی الله پاک نومونه وي د الله پاک اسماء حسنا وي درود شریف وغیرہ یا استغفار وي دا ټول د جیب نه وستل پکار دی یا خدای چې ته د دې آداب او خیال وساته او یا دا چې آداب او خیال نه ساتل نو بیا ګرځوه ما او کته وای چې نازی وای ما وغیرہ وغیرہ نو بیا به د آداب پوره پوره خیال ساتي او کچره ته تلاوت هم کې ول تبل طرف ته بیا د بیم کې او جی ما نه هیرو وغیرہ وغیرہ او یا مثال طور پر چرتک دیم راج کمره کې په بالښت باندې کې دي او چې دننه وځي د واشرون زیات بیا د بی بهار شوی وي په بالغ باندې خودی او ماشومان څوک لته ورکی څوک راغلی وغیرہ وغیرہ نو د نور څه خبر نشته په جیب کې د قران کریم یا د سورتی یاسین یا د نورو وسیزونو کې خودلو د مبارکو د دې کې څه حرج نشته یا د الله پاک نوم د بعضی اوقات ما بعضی لاسونو باندې ګوتملی دري هغه باندې کلی الجبار الله پاک نوم دی یا بعض باندې کری المهیمن وغیرہ وغیرہ نو دارنګ چې چا په لاس کې داسې ګوتمی وي نو واشروم ته بالکل هغه نه دی وړل پکار یو بس تاسو د فائدې لپاره یو بل اضافي خبرو کوم کچره د چا په غاړه کې تعویزو
نو تعویز واشروم تاوڑے شي کنه شي وړه شاید چې 10 سوال ډیرو کتون کو پزړه کی وی هم نو واشروم ته تعویز البته تاوڑے شي خو هغه تعویزونه چې کم جائز تعویزونه کول جائز دی او چې کم ناروا دی هغه سم ناروا دی هغه یو ځان له تفصیل غواړي خو لیکن کچره تعویز به په جیب کې یا په غاړه کې یا په مټ باندې او هغه کې د الله پاک سورتونه نمونه د لیکل شوې دي د درود شریف وغیرہ سم کلمات مبارکه به کې لیکل شوې نو واشروم ته وړل جائز دی هغه وجه علما دالي کې چې د دې وړل زکه جائز دی چې په دې کې چون کې دا بند دی د تعویز کې د الله پاک کلمات بند دي د دې داس مثال لکه یو کس ته وغه حافظ دی په ذهن او په زړه کې د کوغن قران کریم دننه پروت وي او واشروم ته زی راځي نو حرج پکې نشته دی نو دا رنګ تعویز کچره شری تعویز وي پاکي کلمات لیکل شي مبارک آیاتون لیکل شي نو پاکي سره واشروم ته دننه کېدې شي خو بهر حال چې کله کولاو کاغذات وي کولاو صورت یاسین وي یا د الله پاک نومي غوتم باندې یا باز الله کې نو باندې زنانو لاکیټ وی سونه د سپینو زرو یا نور داسې لاکیټونه وی پاغه باندې الله پاک نوم یا اسماء الحسنا او کی نوم وغیرہ وی یا سبحان الله الحمد لله الله اکبر په لیکل شي وی نو داسې لاکیټ په غاړه باندې وی واشروم ته د نکېګم نو دا هم جائز نه دی دا سوې ادب دې کی پوره پوره خیال ساتل پکار دي نو کوم خوراکه پختنه کړ و اروش د نو د دې دا حکم دی او باقی چې کم خجی تاسو دا یو سوال کړو خجی بل به مونږ راځو چې وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب قاری صاحب زه د لطیف آباد خجی دا سوال خو پرون شو دا چې کوم سوالات دي پاتې شوي سوالات دي زه هغه بیانو منو هغې کې سداسې چې سلام مفتی صاحب څنګه یې زه د وعلیکم السلام زه د حمزه خور پېښور نه خبرې کوم مفتی صاحب مونږ له کاروبار د پاره وظیفه راکړي جی دا میسیج هم غالباً مخ کې عرض شو دین علاوه چې مفتی صاحب قاری صاحب السلام علیکم زما کور والا زما هیڅ خبره نه منی زه یو ټیچر یم او زما ټولې پیسې هغه زما نه اخلي او د پلار کور سره مو روزګار نشته ډیر تنگ شوی یم او الله پاک خاطر مالا استخاره وکړي زه د دې نه ځان خلاصوم نو د دې لپاره سکول پکار دي بس شته نو جی داسې ظالمانې ښځې به ورته ووایم داسې ښځې شته دا خاوند ګوره دی په دومره تنګ شوی پیسې هم ترې نه اخلي او پته نه چې دا میسج کې کمی خبرې پټې ښکاري څومره خبرې ترې به ورسره کېږي تر دې حده پورې تنګ دی چې طلاق ورکول ته داسې په هغه دی نو نه خاوند له زیاتې پکار دی لکه څنګه پرون حدیث بله ورځ مونږ بیان کړو نه سړي له پکار دی لکه پیر پورځ مونږ خبرې بیان کړي بهرحال الله کریم دا آسانه کی او استخاره د دې لپاره تاسو دا ده چې اول صلح پکار ده خلاصېدو اراده مه کوئ دعا وکړئ د هدایت لپاره هغې سره سمجھوته پکار ده هغې پلار کینوئ مور کینوئ رونو ته ووایئ چې داسې زیاتیانې کوي که سبا له څه مسله پیښ شي نو چې بیا تاسو مانه ملامته کوئ نو داسې سمجھوته وغیرہ پکار وو اکثر داسې خبرې اترې د هغې خزه سره راځي چې څوک په خوخه باندې خزه وکړي نو بیا به ټولې د خزې منې خامخا چې هغه سوایي نو تنخوا اخلي دی او د هغې جیب له راځي بهرحال الله پاک د آسانه کی الله پاک د چا کورم نورانه د ټولو کورونه د الله پاک آباد او ودان ساتي وړې دمې طرف ته ځو دمې نه بعد دوباره راځو دوستانو سره بیا هرکلی او ستړي مشوي تاسو ته موږ سره د سوالونو په میسجونو په لړ کې صدا سي هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام څنګه الله لاک لاک شکر دی زه حسن مور د پیښور نه خبرې کوم زه تاسو ته هر وخت کال کوم خو نه ملاویږي نو مهرباني به وي چې واتس اپ باندې کال اٹینډ کړئ خوراکه کالز تاسو اوکے او کسر داسې سوال وی تاسو سوال خو نه دی لیکل او واتس اپ باندې خو کال اٹینڈ کولې نشو نو بهرحال تاسو کال کوشش وکي او باقی کني وی تاسو دوباره میسج وکي وایس میسج وکي نو زه بیا ریډ کوم او تاسو ته ان شاء الله جواب درکم موږ سره په لائن باندې سوک دی السلام علیکم وعلیکم
ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کم زینا غلام فاروق خبر کم جی چا سینا عمر فاروق سے سنگ خیر دے غلام فاروق جی غلام فاروق جی غلام فاروق آو جی آو جی آو جی جی سنگ جی تاسو خیر جی اللہ کرم دے جی ڈیر کل پروگرام دے روزانے اور جی خوخم جی دلتا جی ٹول سونا چا سدر سونا چی دا کیبل لا خور دیا دا مشرق ٹی وی خور دی ٹول کور پکور جی دا مشرق ٹی وی لگو لے دے او ار سو جی کل خبر برابر ہو رہی جی خا جی مہربانی جی ڈیرا مہربانی او تاس بس لگاڑے تاسو جی آواز موږ کولی دی او ډېر کول په رامونه جی بزر دا دوا کوم چې خدای پاک ته تاسو د مشرق ټی وی لا تر اخره تر قیامت پورې جی دا پروگرام او چلی نو جی دا بغټ کار شي جی امین الله پاک دې رانه قبول کی او جی او جی تاسو نو دا ته په کوم چې کور کې سړی مون سکول شي یا نه شي کولی جی کور کې سړی مون سکول شي کنه او جی نه شي کولی او قبلي کې او نه قبلي کې جی لکه دې کې صدا سے خبره تاسو سره شک کې دی سم مسله ده جی بازی نو ما جمعتونا لری وی نو ما سڑی جمعت تا تلی نشی بازی نو ما جمعت نزدی وی خو بیام کور که جی منز کئی جی آنو دا تپوس کم جی من جمعت کی کی کنا جی کور کی خبلی گی دوار یو درجه دا جی کنا یو درجه نا دا جی خا جی زتا سر جواب در کنور سر ابر جی ابر جی زمان یو ناشم دے منصور میں اغل کی گی جی اگر آپ آرگی روزی پا پکار رہی سکیے گی معشوم غصہ ورزی جی غصہ ورزی ہے تعلیم کی جلد کمزور ہے خواہ جی غصہ ورزی آو جی تعلیم کمزور ہے تعلیم جی کمزور ہے نحال غصہ ورزی آگر آپ آرگی روزی پا رکھے جی خواہ جی آو زر لردم جی تغنی جماعت تتاس بجی جی زر منزم کنا کلکون جی خواہ جی ڈیرہ ڈیرہ میرا بانی عزت من شے غلام فاروق سے منہ نہ کو اور ستاسو دستائنے اور دستاسو دا عقیدت ڈیرہ زیادہ منہ نہ کو او تاسو د زړه د کومې نه دعا گویو چې الله کریم ستاسو تمام مسائل مشکلات حل فرمایو مونږ ته میسج کې ملګری صدا سی وی چې السلام علیکم مفتی سی وعلیکم السلام زما مخ باندې تور ټا کی دی دې پر اس وظیفه راکې خجی یو خدا سے تور ٹا کی وی چونکہ دی دواړو جدا جدا وظیفه دا یو هغه تور ټا کی وی چې هغه پیدایشی راغلی وی لکه څنګه تور تور داغونه وړې وړې شان دانې محسوس کیږي تور تور ټاکی او یو داسې وی چې هغه د لکه مخوي صفا او هغې د نه بعد څه ګرمې دعایانې یا زنانو څه بعضې میکپونه یا دې وجې نه بیا وروسته تور داغونه کچرې تور داغونه وی د دغه والا د پیدایشي وی نو هغې دپاره وظیفه ټیک تس مسلمة لا شیت فیها د سورۃ بقره د دغه آیات کریمه صرف دغه لګه حصہ مسلمۃ لا شیت فیها مسلمۃ لا شیت فیها د دې لپاره دا وظیفه کوي هر مونږ نه بعد 11 مرتبه لاس باندې چوف کوي لاس باندې دموي او بیا مخ باندې راکاږي او کچره داسې داغونه وی چې هغه یا دانو نه بعد داغونه پاتې شوی وي یا ورستو داغونه نو هغه د پاره سورۃ الحاکم التکاثر دا صورت کریمه د هر مزد بعد 11 مرتبه ویل پکار دی یو بل د پارم ویلې شي څه مسله نشته خو بهرحال په دې کې د بعضی مشایخو چې کوم تجربات دي هغه کې صدا سي فرمایي نو بهرحال الحاکم التکاثر 11 مرتبه هر مزد بعد او مسلمۃ لا شیت فیها د هر مزد بعد 11 مرتبه او زیاتم ویلې شي السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام استاد ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام استاد څنګه یې شکر دی سو کم زینا زه هما د خبر نه هما او د خبر نه جی خوره زه استاد یې زما دې نه زما خاون چې کار روزګار بالکل صحیح نه دی کنه او سره د کار سره دی جی بس پریشان یعنی دیورا لگی سی وزیفو خواهی چی بزما خواهون دا هر چون غلط و نو خل هر غلط و سوجون و غلط لار و نمونیش خل دین سر خل من تو دست خل کور سر مینا پیدایشی خجی را دو خود و ندار سنا و ویسایی ویسی دیر ممتازو تو پیل ازن می رنگو کو دیر مشکل دیر آوان دیر سخت جی بس دا اگر کوئی چریم میر نکیسی ونکی ورن دور دیم
بالکل خوراک ډیر مهرباني خورې الله کریم نستاسو سره زموږ د ټولو په حال باندې رحم فرمایي د کار د روزګار مخې د الله پاک مونږ کولاو کی او زموږ په کمزوریانو باندې د الله کریم د خپل رحمت او د ستاریت پر دې واچولې کی خجی مونږ سره په بلدی څوک په لائن باندې السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب یو تاسو په کولو جی دا پر دې خیرات یا ولیمه بغیر دعوت نه خورل څنګه دي دعوت یو کس ته ملو شي ځان سره دوه درې ځان سره بوځي که نه جی نو دې باره کې لږ داسې خبره وکړي که نه چې دا څنګه بغیر دعوت پر دې خیرات ولیمه خورل جایز دي که نه دي خجی داسې کیسه راته وکړه څه چل شوی دی داسې چا درته ویلي دي تاسو څه بحث کړی دی یا څوک درله راغلي وو یا ته نه نه هسې مې ذهن کښې څه پروګرام مې کتل هسې مې ذهن کښې راغی که نه چې نن سبا چا یو کس د واده دعوت ملو شي یا د خیرات دعوت نن سبا خو د خیرات دپاره هم دعوتونه ورکوي خلک نو ځان سره فکر هم دې ملګري روان کړي یو کس دې دوه کسان همدشي روان کړي جی نو دې باره کښې لږ خبر وکړي چې عجیبه سوال دی اوس داس خو بنی چرته تلی او چا درله ډبل در کړی خجی خا خا ٹھیک شه مهرباني عبدالله زه تاسو ته جواب در کوم ټیک ته خجی بلال مور حیات آباد نه مونږ په کال باندې یاد کو هغوی یو خو دا خبره وکړه چې د بلال رشته څوک مونږ نه خوښیږي او څه مونږ څوک نه خوښوي نو رشته ودرېږي او زه همیشه د پاره هم دا یو خبره بار بار کوم او بیا به هم کوم وجه دا ده چې دا خبره مونږ ذهن ته راکوزه شي چې معیار اسلامي په جینۍ کولو کې او الګ انتخاب کې د اسلامي معیار خیال ساتل پکار دي د خپلو د چې کوم مونږ معیارونه جوړ دي چې دا الګ داسې وي چې کاروبار وي څوک وایي چې جاب وي څوک وایي سرکاري جاب څوک وایي چې نوکر نه دی وغیره وغیره دنیا شرطونه دي جینۍ هم داسې په کور کې د دیشو پنځو دیشو کالو ته ورسیږي او دارنګه هلکان هم دغه حالت جوړ شي چې د داسې جینۍ په کار ده او داسې په کار ده دنیا شرطونه ولګوي نو هغه شرطونو والا نه جینکۍ لا پیدا دي او نه هغه هلکان لا پیدا شوي دي ځکه هلکان هم داسې ناستې شپیلۍ وهي او جینکۍ هم په کور کې ناستې د کور کارونه او د مور خدمتونه کوي بهرحال دوستانو معیار اسلامي په کار ده الله کریم د مونږ ستاسو په ټولو کورونو باندې رحمتونه نازل فرمایي داسې وکړي جي چې ما مخکې هم وظیفه عرض کړې وه چې سورت یوسف آیت نمبر 86 دا آیت انما اشکو بثی و حزنی الاله دا وظیفه د خپل بچی د پاره کوي الله کریم د ستاسو د بچی د بلال کور آباد کی او پاده شو د ستاسو د لور دا او هغې سره خاوند حالات واقعات برابر نه دي نو د دې کور والې ته لور ته ووایه چې 786 مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم د وایي صرف بسم الله د وایي بسم الله الرحمن الرحیم 786 مرتبه اور د کوم سونی ګوتمورو کښې وې دا د دې لپاره یا ودودو یا معیدو 1100 مرتبه د وایي یا ودودو یا معیدو چې کوم ځای کې ګمان وي چې یاره مانه دلته دې کمره کې ما پرته وه یا دې کمره کې یا دې صحن کې چې کوم ځای کې د ورکېدو ګمان وي چې یاره دې ځای نه بچا اوچته کړي یا دې ځای کې ورکه شوې ده په همغه ځای کې د 1100 مرتبه یا ودودو یا معیدو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مفتی صاحب څنګه حالې شکر الحمدلله جی څوک او د کوم ځای نه واحد ګل ته خبر نه خبرې کوم جی واحد ګل صاحب څنګه یې الحمدلله الله خوشاله او باسا ته جی تاسو سره خو ما څو ځل مخکې هم لږې خبرې کړې وې او یو ګزارش ټولو کتونکو ته هم کوم جی تاسو ته هم کوم د دوا پیل درنه کوم جی ښه جی ښه زما والدر جی زما مورکۍ د هغې دا شوګر مو بلډ پریشر مو جی د ډېر وخت نه او هغه ډېر زیات انتها ته ورسېدو جی د هغې غریب اوس ګردو دواړو کار پرېښو ښه جی او هغه تقریبا دغه یو تېر د هفتې پر جمعې په ورځ باندې مونږ جی داخله کړې ده او د هفتې په شپه باندې د اتوار په د هفتې په ورځ باندې ورته صفایي وکړه خو هغې نه پس چې د هغې ورسره دغه راغلو دا فالج ورسره ووهله او جی نو هغه ډېره په مشکل کښې ده جی ټولو کتونکو ته زما دا خوښ دی الله کریم د کتونکو امین پووایه چې الله کریم د دغې ملګري
دا شکم مریض ذکر وک الله کریم دو ولا کامل صحت ورکی او پکور کې سوکم کورونو کې مخامخ ما تناستی بیماران دی تر دې پورې زما خپل کزن دی کینسر بیمار دی او وسرات له ما هسپتال ته راوستو دا رنګ ډیر مریضان دی خپل پر دې ټول چې څومره زموږ دا وته کې چې هغه سره کوله گیایو نه مرته تقریبا څو نه ته ټیسټ دی کلی سار دې د سشي عادي موږ ولا کو د سترګو د غوګونو د مرې د کم کم چې عادي موږ یو په پریخنه الحمدلله چې څومره زموږ دا وته کېږي موږ ټول لګیایو په شو او هغه چې موږ وینو ډیر مشکل کې دا جی الله دې آسانه کی واحد ګل سیب الله پاک دې آسانه کی او حقیقت ته کتون کو د هر چا د خپل خور رور بچی یا مور یا پلار باره کې کلم دا سوچ نوی کړی چې زما خور یا مور دا په دې تکلیف کې وي دا به زه وینم په دې حالت کې به زه وینم بې حاله به وینم او دا سترګو ته دا ژړه سره خپلو خلکو ته راځي پردو د پاره احساس ضرور راځي خدا جاړه صرف د خپل خلکو د پاره راځي زوایم چې دعا بو کو چې رب کریم د ټولو مریضان ته کامل صحتونه ولور کی او د ټولو جړاګان د الله پاک په خندا او په خوشاله باندې بدل کی او چې چا دغه دنیا کې دا وخت پوره شوی الله پاک د داسې مریضانو په حال باندې کامل رحم وفرمای دوستان وړې دمې طرف ته ځو دمې نه بعد دوبار یو ځل بیا ستړی مشي او هر کلی وایو تاسو ته او مونږ سره غلام فاروق صاحب خبره کوله چې کور کې مونږ کول څنګه دی سړی د پاره یو هغه کس وی غلام فاروق صاحب چې کم کس مجبور وي او معذور وي معذوره او مجبور انسان په کور کې مونږ کوي نو مونږ کیږي هم او ګنایم نشتا دوه خبرې دي مونږ کیږي او ګنایم نشتا دویم هغه کس دی چې هغه جومات هم تللی شي که لرې دی او که نږدې دی جومات چې څومره لرې وي هر قدم باندې ثواب هم زیاتیږي او ګناه هم کمیږي لکه څنګه فرمان عالی شان د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دی خو کم کس چې جومات ته تللی شي او نه ځي نو ما لکه څنګه عرض وکړو چې یو مونځ کېدل دي یو ګناه کېدل دي نو چې کم معذوره او مجبوره وي هغه مونځ هم کیږي او ګناه هم نه ده او چې کم کس جومات ته تللی شي او نه ځي کور کې خو مونځ کیږي خو ګناهګار دی ځکه حدیث پاک کې راځي چې بغیر د مجبورۍ نه څوک جومات له جمع له نه ځي سړو د پاره حکم دی نبی پاک فرمایي چې ما زړه دا غواړي چې دغه کس کور تازه خاشاک را جمع کړم او دغه سړی کور وسوځوم چې څوک جمع ته نه ځي بغیر د مجبورۍ نه نو لہذا او پاتې شو مونځ په جومات کې او بیا په جمع سره حدیث پاک دو حدیث پاک دی یو دا چې یو د جمع فضیلت دی چې یو کس دی هغه په کور کې مونځ کوي او یو کس دی هغه صرف په جومات کې جمع سره نه په جومات کې مونځ کوي نو کور مونځ او د جومات ته مونځ یو په اوویشت باندې فرق دی لکه کور کې اوویشت مونځونه وکړي او په بهر باندې یو مونځ وکړي جومات کې نو دا برابر دي سره او بیا په جومات کې جمع وکړي نو بیا اوویشت مرتبه دا مونځ نور هم قیمتي شو نو لہذا په جماعت کې مونز او بیا په جمع باندې مونز دا د کور د مونز نه یو په ویشت ویشت باندې الله پاک ته قبول او منظور دی نو لہذا مونز په کور کې جایز دی مونز کیږي فریضه ادا کیږي غاړه اخلاصيږي خو لیکن د دې حکم د وجه نه چې د جماعت ته جمع ته نه ځي بغیر د مجبورۍ نه نو ګناهګار دی الله پاک د مونږ تاسو مون سره د جمع نصیب فرمایي پاده شو تاسو زوی او غوسه کوي تعلیم کې کمزورې دي نو خپل وظیفه کولې شي یا علیم او یا خبیر وظیفه ده کوي 100 مرتبه سحر 100 مرتبه ماخام یا علیم او یا خبیر او یاد ولا مور د ولدا وظیفه کوي او مین دی وین دغه وظیفه ده پاره هما وایي چې کاروبار مخاوند کې په خاوند په کاروبار کې مترقی راشي برکت راشي د دې لپاره تاسو سورته کوثر وای ان اعطیناک الکوثر هر مونځ نه بعد یو څلویښت ځلې او یا سحر او ماخام سلسل ځلې ای سورته کوثر او پاتې شو د خاوند لپاره چې هغه بې ځایه توجه نه کوي ګرځي نه د دې لپاره تاسو یا بر
یا برو یا برو درې سوه ځلې یا برو که یا کریمو ورسره وایې هم ښه خبره ده یا برو یا کریمو. السلام علیکم ورحمت الله. عبدالله وایي چې بغیر د دعوت نه یو خیرات ته ولیمې ته تګ صحیح دی که نه؟ اصل کې د خیرات او د ولیمې دوه حیثیتونه علماو بیان کړي، خاص کر د عام خیرات او هغه دا دا ولیمه کې هم کېدای شي. یو دا وي چې عمومي خیرات وي، د عمومي خیرات به چې څوک راځي او هر چا ته اجازه وي چې راځئ، او که مثال طور پر یو کس دوه کس وایي چې یاره تم راشه، او که څوک ملګری دوست وي هم ځان سره راوستی شي، او که درته وم نه وایي هغه حالات واقعات داسې وي په عرف کې چې څوک دوه درې کسان څوک ځان سره بوزي نو څه پروا نه کوي، نو بیا بالکل بوتلی شي، څه خبره پکې نشته دی. او پاتې شو هغه دعوتونه چې کم خاص دعوتونه وي، لکه نن سبا په کارډونو باندې دعوت هم دا کارډ د واخله او برې په نوم هم لیکلی وي، نو دغې خاص ته انوایټیشن دی. او بیا که یو نیم بوزي معاشره عرف ده، که یو نیم بوزي څه خبره پکې نه وي، نو بیا داسې یو نیم بیا بوتلی شي. او کچرې بیا بالکل خاص وي، لکه مثال طور پر یو کس دی او تا ته ووایي چې رجی سبا به درله روټۍ کړې هم ته راشه، نو بیا هم ته ورځه. یا مثال طور پر یو ځای کې خاص دعوت دی، پنځوس شپېتو کسانو دعوت دی، دغې کسانو ته وي چې ته راشه او ته راشه او ته راشه، او هغې نه معلومیږي نه چې همدغه صرف زما د پاره تګ پکار دی بل چا د پاره نه. نو په داسې وخت کې حکم دا دی چې دا کس به بلا دعوته نه ځي. او یو حدیث مبارک ذهن لرالو، دا بیانومه یو کال اخلم. السلام علیکم. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک کم ځای نه؟ جی زه اقرا خبره کوم د ثواب نه. څوک؟ اقرا. جی خورې. جی زمونږ دا مسله وه، زما د ورور د رښتې څه مسله وه. جی. نو هغه چې زمونږ چې کوم ځای خوښ وو، نو لکه مونږ استخارې هم وکړې، مونږ ته چا څه ویلي وو، لکه وظیفې ولا هم وکړې، استخارې هم لکه بالکل لکه ښه سفار ووتې، خو بیا هم لکه هغه قسمې نه خوري، خلک یې نه درکوي. او جی بس خل هغه پلار چې دی، نو هغوی لکه تعلیم بانه کړی دی. څه به تعلیم یې بانه کړی چې دا جینۍ تعلیم کوي؟ او جی او جی، او لکه مونږ وظیفې هم وکړې، استخارې هم وکړې، لکه بالکل هغه ځای روځي لکه. جی. ٹھیک شو، ایک رکھو رضا تاسلو وظیفہ در کم. ٹھیک تھا، مالا حدیث دائے رایات شو پا ذہن کے دو حدیث سنا. یو دا چھ نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم لیو صحابی رسول دعوت اکڑو، او فارسی و نسل صحابی ہو، فارسی وان صحابی ہو، او اگر خک کو کو دیر خیستہ سالن بے پخولو. نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم تارس کے، یا رسول اللہ علیہ وسلم تاسو لمه په کور کې څه ښایسته سالن تیار کړی. او هغه په سالن کې ډېر زیات مشهور وم، چونکه د دې اطرافو خلک زمونږ دغه ایجنسیانو طرف ته، او دارنګه د افغانستان چې کوم بعضې هغه دي هغې خاص خاص ډشز وي، نو دارنګه دغه صحابي رسول هم ډېر خاص سیز ولا تیار کړو. نبی پاک تارس کې، یا رسول الله تاسو لپاره ما کور کې څه خوراک تیار کړی؟ نبی پاک ورته فرمایي چې ما سره به عائشه ځي او که نه، عائشه بیبي ما سره به ځي او که نه ځي، که عائشه بیبي را سره ځي بیا در سره زمزم، او که ته وایې چې نه یوازې تا د پاره مه کړی، نو بیا عائشه عائشه بیبي ما سره نه ځي بیا زم نه ځم، بیا زم دا دعوت نه قبلوم. غرض مه دا چې نبی پاک ته، یا رسول الله وسلم تاسو د پاره دعوت دی. نبی پاک فرمایي چې بیا زم نه ځم چې عائشه نه ځي. بیا ورته فرمایي، یا رسول الله تاسو د پاره دعوت دی. نبی پاک ورته فرمایي چې عائشه چې نه ځي زم نه ځم. آخر دا چې نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تارس کی، چې رسول اللہ علیہ وسلم بستا سمرا شي او عائشہ بی بی تم اجازت دے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا ډیر د خوشالۍ نه په ټوپ باندې را اوچت شو. په دې کې یو دا پیغام دی چې څوک چرته ځي خپل کورودانه یو دعوت ته بوتلل، او دارنګې کورودانه چرته ځان سره بوتلل را بوتلل، دا د اسلام خلاف نه دی. نو بہرحال عائشہ بی بی سره دعوت ته لاړه. په دې حدیث نه علما لیکي چې کچرې بغیر د دعوت نه تک جایز وای، نبی پاک مبارک به عائشہ بی بی ځان سره روانه کړې وای چې بس اسم جایز دی. نو چې چرته خاص دعوتی په هغې وخت کې بل چا ځان سره بوتلل نه دی پکار، او نه بغیر د دعوت نه توفیلی ځانه جوړول پکار دی. بلکې ہاں داسې روایت هم موجود دی لکه نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک یو دعوت تر لاړو، او ځان سره عمر فاروق هم روان کو، او حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہم روان کړل. چې کله کور ته ورسېدل د دعوت والا کور ته، نبی پاک ورته فرمایي میزبان ته
چې تاسو خو مال دعوت را کړی خو ما ځان سره دا دوم روان کړل که تاسو اجازه وي دا مونږ سره روټۍ ته دننه شي نبی پاک صلی الله علیه وسلم تارس کوي یا رسول الله وسلم بالکل اجازت ته تاسو سره دا دننه کېدای شي نو داسې خاص دعوت کې بیا اجازت وخت کار دی یا په دې طریقې باندې یا اول نه په کار دی او که چېرې دعوت اجازت نه وي نو نه دی تک په کار او یو عمومي دعوتونه وي عمومي دعوتونو کې چې عرف په بنیاد باندې ورتګ جایز وي نو لحاظه اسلام هم هغې ته بیا جائز وای والله تعالی عالم السلام علیکم خجی نو بہرحال عبداللہ بھائی صدا تفصیل و استا سپ جناب کے او وحید گل بھائی دستا جڑا دا اللہ پاک خندہ باندھے بدل کی او ماتا میسجون رالل د اکبر پوری نہ ہوم چی مونگ تم دعا کوئے ٹول تا دعا گانے کے او مونگ بس دعا بھی خو استا سو امین د وجن بس زما د کمزوری دعام قبلی گی ہر چا دا پارا دعا گوئی اللہ کریم دا مونږ ستاسو نه د خپل خیر او د خپل دین کارونه د خپل رضا کارونه واغستله کې اکرا ثوابه نه وای شي زموږ د رور رشته دا واغه نه برابرېږي راکې نه پلار نو ما څنګه مخکې آیات ذکر کو چې کوم ځای کې د جینې د خوښې رشته وي کوم ځای کې الګ د خوښې رشته وي او هر څه برابر وي خو یو کس پکې نه مني همدې د پاره سورت یوسف آیت نمبر 86 هر مونږ نه بعد 33 بار او د ماخستن مونږ نه بعد 333 مرتبه سورت یوسف آیت نمبر 86 انما اشکو بثی و حزنی الی الله دوستان یو ځلې بیا به سبا پروګرام کې ستاسو په جناب کې حاضری کوو هغې وخته پورې په دې دعا باندې اجازه غواړو چې الله کریم زموږ ستاسو ټول مشکلات حل فرمایي.